السلام علیکم یو زل بیا تاسو سره موجود دی فیصل برادر کامیډی والا څنګه چې تاسو ته پته ده سپیشل د مسافرو دپاره مونږ روانو کالام ته دا اول د کالام لاره کې دونه وری دي چې مخکې کالام کې بسونه وری خو تاسو یاد ساتئ چې دا سپیشل مونږ د مسافرو دپاره روانو او ګورئ مسافرو تاسو مونږ له بالکل سبسکرایب نه راکوئ خاص کر د سعودي عرب دوبی او کم چې خطر کې دي نو پلیز تاسو مونږ له سبسکرایب راکړئ تاسو ته مونږ پاکستان خو دا خشته نظارې خو دا وارې خو ټیک ده که نه نو تاسو سره مخکې مونږ خشته خشته پروګرامونه خشته خشته ځای انجوای کوي تاسو کتلی شئ دې وخت کې تقریبا کالام ته نیمه ګنټه مزل پاتې دی اوس پورې خو مونږ موبایل نه رئیستې زما پکې لږه تبه شوې م وه بیمار م وه خو بس اوس مې لږه ګزاره شوه لږه ګولۍ مولۍ مې وخوړې نو تاسو کتلی شئ هلته یو بابا ولاړو بره د چت د پاسه وارې را لړکولې دغه وګورئ تقریبا اوس دلته واوره شوې ده دوه دوه نیم پوټه وی کالام کې ډېره زیاته شوې ده کالام به تاسو سره مونږ انجوای کوو خامخا سپیشل پروګرام د مسافرو دپاره فیصل برادر کامیډي دا ټلی نښه خامخا وخی سبسکرایب خامخا راکوي مونږ به انتظار کوو ستاسو د سبسکرایب ټیک ده دې وخت کې کالام ته تقریبا لږ مزل پاتې دی او ورنږدې دلته یو ورور وایي چې زه ښکته کوزیږم ګاډۍ ودروه هلکه وفرونیزې وروره ښکته اوبه هم د دې خوا په احتیاط کوه مونږ خو پروګرامونه جوړو دا ورور ښکته کوشو وی دې مسافرو ته لږه واوره خو چې پاکستان کې څونه واوره پرته ده دې وخت کې تاسو چې کولی شئ دا واوره تقریبا یو فوټ نه زیاته واوره شوې ده هلکه بیمار نه شئ راوخیږه ګاډي ته خیال کوه تاسو وګورئ تقریبا څومره واوره پرته ده ډېره زیاته مزم کوي زبردست کمه خبره ده ډېر کم ګاډي کالام ته را روانې ځکه چې لاره کې ډېرې زیاتې وورې دي تاسو سره مونږ مخ مینهوالو مونږ کالام ته بس وایه چې راورسېدو که نه نو دا سپیشل د مسافرو دپاره مونږ را روانو ګورئ خو سبسکرایب به راکوئ دا ویډیو به راله ښه شیر کوئ دونه به یې راله شیر کوئ چې مې کوئ تپوس په واده دا شیشه خو لږه وخیږه وه د یخنۍ نه دې مړه کړو یار دا ته څه کې وګوره و تشې وورې دي دا دې وورې خو دي خو مینهوالو ګوره دا صرف ستاسو دپاره زه یم چې د مینهوالو د مسافرو دپاره د واورو کې ملامبم ځکه چې مونږ خپل پاکستان خشته پاکستان چې په ټوله دنیا کې خشته دی ټیک ده که نه او بیا سپیشل د مسافرو دپاره پلیز خامخا تاسو مونږ له سبسکرایب راکوئ سبسکرایب سبسکرایب او دا ویډیو دونه شیر کړئ که نه دا واورو د صرف مونږ د مسافرو دپاره تلو کوم چې په کراچۍ کې دي اکثر دې دی نه لا د کالام نه ډېر زیات لرې دي سعودي عرب کې بار ملکونو کې دي نو بیګاله شپې ته دې خدای خیر کړي تاسو مخامخ کتې شئ دې واورو ته تقریبا تین چار فوټ واوره پرته ده دلته دا وګورئ دا مخامخ نظاره داسې ګراؤنډ غونته کې هم دی خو ډېره زیاته واوره پکې شوې ده فقیر ګله وګوره دې واورې ته زیاته ده که نه بالکل والله چې وګوره څومره ښایسته موسم دی او څومره ښایسته ده هر څه ښکاري ته ورته وګوره ماشاءالله اسې فقیر ګله دې کې بولامبې په دې واوره دې کې خو یار د مسافرو دپاره لامبم بالکل الله مسافر وروڼه چې زما کوم دي د هغې دپاره اور ته هم وردانګم الله دې کامیاب اور ته نه دی واورې ته نشي داخلې مړه بېګاله به یې پکې لمبوم زه د مسافر دپاره بیا به دا ویډیو وایرل کیږم او دا ویډیو به انشاءالله انشاءالله چې یوز بم پی خرازی او ډیر خلک به ګوري ټیک ده او د مخامخ وره تو ګوره بالکل اونې پکې ډوبې شي عمر اونې ډوبې دي بالکل تو تو وره سم دون دی بالکل داسې خسته زید ماشاءالله چې سړی وې دې تو ور خوش ویو پکې وګرځې دي او ګرانو کتونکو تاسو ګورئ مونږ سور کوزی ګو زمګه یو مرګری پکې ور کوشي ویو ګورې اله کراو خېجا راو خېجا کنه ظالما څنګه دیونه نیسی ډونو مسافرو سپیشل پروګرام نه نه دغه شلولې له مکمل پکې وګورې اشیش له ولې اوه ماشاءالله ماشاءالله سمره خسته زه یا به توس کټ کیو یا به دار ترار کای هلو اخو شلولې دی گرانو کتون کو ستاسو د پاره باندې سپیشل خشته خشته پروګرامونه روړو فیصل برادر کامیډي یاد ساته لایک سبسکرایب ضرور ورکوي زمونږ ګرانو مینوالو مسافر ورونو او زمونږ دا چینل لایک کړئ او سبسکرایب کړئ مونږ به ستاسو د پاره خسته خسته ویډیوګانې جوړو او تاسو ته مننه شرکو او ستاسو د زړونو د پاره تاسو به مونږ خوشاله وو د فقیر ګل خبرې مورې دی ستاسو د زړونو د پاره به مونږ هر څه کوو خو سبسکرایب یاد ساتئ دا ګنټې نشان ووهئ
پدی پروگرام خې دونو وخې چې سار زرا پاسم چې بس تس سبسکرایبي ټیک ده کنه د سعودي عرب مسافرو د دوبه د قطر ګرانو کتونکو وګوره دا کلام لګره کتور کله زلاړو